دا حسن الحلواني قال حسن الحلواني سمعت مولوي يزيد بن هارون وذكر يزيد كتولى زياد بن ميمون فقال يزيد حلفت ان لا ارضي عنك شيئا تتصنع زبد زياد بن ميمون وتشين لك تقريبا نزل قسم الله ارضي دا قسم چې خوري دي کې نصيحت او خیر خوایي د مسلمانانو دا چې نو چې روایت یا قسم دی روایت دي کې مبالغه ده خلل چې دینا او د خالد بن مخدود نه د دې ډول مکان چې په دې ډول باندې دا کې دوکنه ولې چې کدا ډول روغ وي دا روغ چې پیغمبر دا کدا چې دې روایت وکړو د حدیث په خلکو کې مشهور شي د حدیث په خلکو کې راځي شي او خلک کول دي په دې ډول باندې اعتماد کوي او د نبی رسول الله احادیث په دې روایت کې دیو جن قسم او مبالغه کې دې نه نفرت کوي دې نه ځان او فاتح ولام دارنګا ولا عن خالد بن مخلوق او ذو قسم او روایت د خالد بن مخلوق د دې نه روایت دا خالد دا واسطي د واسط اصول کې دا صحیح امام نسائی و ضعیف ابو روح کنیه او دا تابعین انس بن مالک رضی الله عنه او د زیاد ابن میمون دا بصری دی د دې کنیه ابو عمار دا صحیح امام بخاری رحمه الله فقط تاریخ کې ذکر کوي چې دا مخلوق تابعین نو وقالا او تجزیه کوي لقيت ذا مقام محمد زياد ميلون فسألته ما تقول علينا حديث الحديث متعلق فحدثني ذكر كما ذكر بيان به في الحديث عن بكر المزني بكر المزني يو حديث نو دو تر مقام محمد تقول بدينه غير الحديث روايه ولا هذا بكر المزني دا بکر بن عبد الله المزني ابو عبد الله کنی دا د بصری بکری دا تابعی یو دلیل قدر تابعی دی لوی فقيه شوی بدا ما تدین راځي ثم عرف اليه دیو سمعا فحدثني به ما حديث جان فامي حديث باني عن مورث المورث بدا مورثنا مورث ابن مشمرج نو دا د کوفی اوسیدونکو ابو معتمر کنیه دا تابعی جلیل القدر تابعی لوی حافظ یو شی دا ډول استقلی دې ډول د دې نه ماته دریم مرتبه کې ثم عرف الیه بیا ورته محاکمه حدیث تابع بیان فحدثني به ما بیان کوم د حدیث باندې دربیات عن الحسن الحسن بن بدرویت حسن بن ما یو حدیث کله وی دی یو نه روایت شوی او کله وی د بل شوی کله د بل شوی وکانا د یزید یذکرهما نسبت د دوار کولا د خالد بن مخدوج او د زیاد بن میمون الى کذب دروه نسبت د کولا ودا دوارا دروجن راغلی دا دوارا دروجن اوس دا چې د زیاد بن میمون باندې ذکر دروځه دې کله د یو نروي کله د بل نه کله د دې کې دې تداوی دې ریوانه اورې احتمال لیکن دا ورته وایا دلته قرائن خارجيه موجود دي هغه قرائن خارجيه هغه دال دي په ځای باندې کې څه زیات دي یوازې دا د جرح وجه کې دې چې درو دې چې روایت هم د مورث نه راغلي هم د بکر المزني او د حسن بصری نه او قرائن خارجيه چې څوک مهارت لري هغه مشهور وي په ځای باندې نقل د احاديث اصحاب الجرح والتعديل دراویان حال ورته معلوم وي هغه د قرائن نه معلومي مهارت لري په حدیث کې دا روایت د دې راغلي نه بلکې
دا قائل خارجیه په دې باندې ده نسبت کې د تکول دی نو قائل د جرح حلوانی او جارح دا یزید ابن هارون مجروح یو زیاد ابن میمون دی دا د وشتر مجروح راوی او بل خالد ابن مغلوب دی دا د وشتر مجروح راوی او جرح په باندې دا د قطعان دا اقوال سوچن راوی قال الحلواني سمعت مولويه وذكرت عند المال ذكر من ذكر زياد بن ميمون على صدره نسبت زياد بن ميمون ذكر له ودا ودا سوچن دا خپل جرح او ایمان معبد الصمد دا بیواری جارح زیاد ابن ميمون دا مجروح جرح بطاني هغه چې د دې په دوه طریقو باندې جرح او نو ما ابو داوود ته الاستلقاء اکثر دا ډیرواله کړي د عباد بن منصور نا عباد بن منصور نه وړي ورته نقل کړي فمانا کثیر تعالی لفظ ما تعالی جوړ بن حسین علی کفاره علی عطاری الذي اقع صارا رولنا چې کړي موږ د پاره نظر بن شمیل او واسطه د زیاد بن میمون باندې یا غیر وکیل انس رضی الله تعالی عنہ دا روایت عطاری دا ولا نقل کې دا روایت عطاری دا حدیث روایت زیاد بن میمون نه دا انس رضی الله عنه کې دا هغه دا چې یو وخت دا هغه ته حولا یې دې ته عطاری ویل کېدل د کدی په عطر خاصه حتا نوم حولا دا په مدینه منوره کې دا روایت نقل کوي چې دا په حضرت شیخ الانها باندې داخله او بیا دی عطاری ذکر کو خبر د چا د حضرت شیخ الانها سره د چا نه او نبی صلی الله علیه وسلم دې لپاره ذکر کو فضیلت د چا د زوج فضائل هغه نبی علیہ السلام فضائل د زوج تعلقات ازدواجیه داخلي مثلا ولادت رضاعت معانقه قبلة مجامعه وغيره من الفضائل داخل ذکر لیکن دا حدیث صحیح نه دا حدیث ثابت نه دی او دې دا ذکر دا ټول حدیث نو دا عطاران دا حولان من الحولات التويت دا تويت دا أغيبور ولا حولان بدا حديث ولا حديث فقال وابو داود الجاريسي لماذا قال أصبت دا خبره أصبت شوشا دا زيارة من دا إفراد فأنا لقيت ذم خاموش بزيارة من موسى أو عبد الرحمن بن المهدي دا خاموش بزيارة من موسى فسألناه من قول تفوز طور بزيارة من موسى وقلنا من قول لولد هذه الأحاديث التي دفع أحاديث هذا الترميها كذا أحاديث روايتين عن أنس لأنسنا لا سنزل دعوت أنسنا كيف دعوت أنسنا ثابت دعوت سنزل وقد بيرانون ربنا فقال مزياد ولا يسمع كبرك رجل دعوة كريم كان يوسف ثم بناؤك فيسوق توباتي عليه يسوق الله عليه الله رجل بك في كنك لو کرے گناہوں کی داغے نہ بات توبہ باتی اے دې کړي توبہ پر دې کې کنه نو قال ابو داود په نامه وکړه او توبه کړي الله توبه کړي نو قال زیاد بن میمون ویلي ما سمعت من حديث قرآن نظرانه ولي ما سمعت ما نجر رجل هذا من ذا لنا حديث قليل ولا كثير من لك أو لكرين لير ما تذكر أن نذكر لنا حديث ندي أو لكرين بيوتوي إن كان الله يعلم الناس كخندق لي فأنتم لا تعلمان آياتات النبي أن لم أرى عمسا
زمان ملاقات دا نظر دی نو پر سره یته کو دا نظر دی نو حدیث بیانو بیانو نو چې بیانو منو خلق النبي اي تاسو نو دې کې معنا ده انتم تعلمون تاسو دې ادا کوي او یا معنا دا د استفهام تقریری هم د استفهام شوی اف انتم لا تعلمون اي تاسو نو دې نظر تاسو خو په یوه دې باندې چې ان څه دې نو سره د ما ملاقات دا نه لري شوی او نه ان څه دې نو درې نه او ټول باندې دې د فاهم دین بعد نور ولنا حکومت حاجت به وي على دولتي فبرنا دولت البعض المستقر ان انه دا يزيد على زياده يرمي رزقي دا سره چې به دې نه کوي دا نه کوي دا نه وي فاتینا وران انا عبد الرحمن فقال يا الاتوبيه هو وبين نفسي هو ثم كان بعد أهل وسط بيا وسط يحدث بيا بحديث بأن لنا رسول الله محمد فتركناه بأمرين قدر ومن يسلم فتولى الله شديد كلام خبرين نصيحة بان حدث النبي فتركناه من غير قدر أو من تطبيق الأمر الذي لا تبارك وتعالى نصيحة من ذلك وكو نو ومدتك اشنا ته فن ورکا او کفن نه لري نو بیا د شګو فن ورکا تاسو ضروري مو یې فن بنا نصيحت نه لري تفویض امر الله تعالی تفویض الله نن هغه موضوع راوړي چې توبه وکړي دا او نه پات پیری دی او خپل و چې اړتیا نو نه مارې نه او بیا پاتې دا خپل اجر حقو یا چې موږ باندې دی وایا حسن فروانی وی سمعت مولد دې چانه شبابنا سمعت شبابتا دا شبابا نو د عبد القدوس دا وی نو قال حسن فروانی سمعت مولد دې شبابا قال الشباب الانسان هو عبد القدوس حدث منتهى حديث دا بیان چې حدیث بیان ولا فیقولو د سوید المعقلا وجزع قلبانی عقلا ویلی قال شباب وسمعت مرضين هذا الثلوث يقول أجولنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا أن يتخذ روح عرضا شوني ولشي روح عرضا نو دا أساس المسلم نو قال دا شبابه فقيل له جاوب أي شيء هذا الذي سمعنا أن يتخذ روح عرضا الذي سمعنا بتدائر أكثر نفسه قال نبيه إليه عبد القدوس يعني يتخذ قوة شغل في روشندان في حالة البشر في والده ليدخل هذا البرداخل شيء عليه قريبا الروح هوا معنى ذلك کوټه پرې دی کوټه کې روشندان دی چې روشندان باندې هوا ده بدن معنا دې اصل کې دا تفصیل بیان د تفصیل د القدوس بغاوت د القدوس چې دې په ضبط کې اختلاف دې په سند کې مهم کړی دی او متن کې سند کې سوید ابن عقله دا او سوید ابن عقله دا خطا بینه ظاهره ده دا سوید ابن غفلن نو کوم سند کې تفصیل وکړو سوید ابن غفلن سوید ابن عقله کوم متن کې تفصیل کړي ذکر روح کوي روح دا تفصیل دی خطا ده ان يتخذ الروح عرض وي that ان يتخذ الروح برضا او دې تصحیح کو خطا و ذکر چې روح نو معنا دا چې معنا دا نبی له سلام باندې کړی دا ان يتخذ الروح چې ونی ولې شي حیوان چې هغه کې روح برضا نشانه دې حدیث ده نبی له سلام الا تتخذ شيئا فيه روح عرضا
منی تاسو هغه شی چې هغه کې وکړي نشانه اوې مرغه حیوان هغه ته ولګي ژوند دی او الته نشانه جوړه کی او د شی باندې په ټوپک باندې په مرمۍ باندې ولې دا حیوان د ترتیب ورکول دا نه او دې له معنی دا چې کوټه جوړه روشندان په دې په چې आवाज راځي هو څومره تفصیل یو څه بچی او معنی تفصیل دې معنا نو هم په متن کې تفصیل کوي د عبد القدوس او هم په ځکه په سند کې تفصیل په ډول کې تفصیل او ayat terkidam diawi ayat terkadar kuwatan no makna itu malah terdual ke tafsir wa sami'tu mawlidin Ubaydullah ibn Umar qawaririna Ubaydullah ibn Umar qawaririna ثمره هو يفدي سنتي دوراويان هغه مجبور یو عبد القدوس جارح پیوانی شبابہ پیوانی جارح دے او جرح حلال جو متن کی تصدیق کی او سند فلن عقل جوړ او ان يتخذ روح برضان ان يتخذ الروح عرضا ياتنا جوړ کړه نو کې تصدیق او سمعت مولد الله ابن عمر الخوارجين قولوا دي بالسمعت مولد حماده الذين يقول للرجل يوكل سوي بعدم يستدعنا جلسا سكينة المهدي بن هلال مهدي ابن هلال داكينة دل بأيام سورة بعد نداء غيم مجموع راوي مهدي ابن هلال او جارح بباني حماد او وجد الزرح حلالا مع هذه العين المالحة التي نبعت قبلكم مع هذه العين المالحة ستدغشنا نمكنا نبعت شدا قرشدين قبلكم ستار طرفتا دا اصل کې دا مهدي ابن هلال کله چې د احادیث او روایت مجلس قائم کړ نو دین سورہ الوسطى حماد جو سورې سره دې مجلس قائم کړ د احادیث او روایت د دین سورہ الوسطى حماد جو سورې سره ویل چې آیا یو نمکینه چې نه جاری شي تاسو خاطر یو نمکینه چې نه جاری شي دې کې د دې ضعف اشاره دا قول ابو اسماعیل حماد بن زید او چې دا نمکینه چې نه وای دې اشاره ده کنایه ده د ضعف د مدینه لته باندې جرح او اشاره دې ته کوي چې دا مهدی ابن هلال دا خپل غلط دا نه خالص علم حدیث دا د نمکینه چې نه پشانتا دا د ستار تخارقی لمطلق نمکینه چې نه هغه پشان د تاسو ښکارا نو دې مخاطب د مهدی په ضعف باندې حماد سره اتفاق او دا مخاطب سره چې د حماد بن زید ورته وایي چې تاسو خاطر نمکینه چې نه جاری شوی نه دا هم نشینو د چا د حماد نو مهدی جرح مقصد حماد بن زید په باندې جرح وکړ ایستاذ خاطر نمکینه چې نه جاری شوی دا قال ذكري وتر رجل نعم هو يا ابا اسماعيل لا تقول يا حماد يا ابو اسماعيل هو نمکینه چې نه جاری معنا دا د نمکینه چې نه خدا دا هغه کې ډیر خوندور وي او به خوندوري وي یا کتر او تازه وګوري یاره دا شی نمکین رسولان او نمکین هوټل نمکین اوراقونه په معنا باندې چې دې لذت ډېر خوندور دې ته چې نمکین وای دا په دې پوری استهزاء کوي چې دې جرح بیان لکه یو سړی دی یو شی قابل دی او څه ورته وي بازار کې روان یو سړی دی هغه ته نور او ته مولانا ته نو څو ساعتې تفسیر راځي چې په دې پر قیامت دی تا خدای پر خام دی لکه یو سړی دی هغه د سره ګیره نشته او ته ورته سوتي ته ګیره دی مبارک کومه پر خام دی
دغه دا وته چې نمتینه چې نه ستاسو طرف ته ورکېږي دا ضعف ته اشاره ده دی وجه امام نسائی وی هو بصری متروک دا مهدی بن هلال دا بصری دی متروک علامه ساجوی کان قدریا من الدعاء دا قدریو او دعوت قدریان طرف ته ورکړي يحيى بن معين ومن المعروفين بالكذب ووزن احاديث مهدي هغه سره چې هغه معروف مشهور کړو عمر او بیا په وزن احاديث باندې مشهور هغه مهدي بن هلال دا هم په دروغ مشهور او هم په وزن احاديث باندې مشهور مهدي بن هلال معلومه شو دواړه اتفاق په دواړو چې دا ضعیف راوي دي او دا کمزور راوي ذکر دا وایي هغه دې نعم او یا بر اسماعیل وایي چې جرح محمد کته وګور نو دا هغه شپږشتم مجرور راوي دي مهدی بن هلال جرح جارح په باندې حماد او جرح په باندې دا ما هذه العين المالحه التي نبعت عنده قال حسن الواني سمعت مولوي العفان قال عفان سمعت مولوي شان ابا عواننا ابو عوانا بن وضاحك بن عبد الله مدينه اورجلي يا ابا عواننا قال لا ابا عوانا بن ما بلغني عن الحسن يذكر ما جدل دا حسن بصری حدیث الا قرئت به مگر راته کو پر حدیث باندې ابان ابن ابي عياش تا هغه کله حدیث راو بخار او ورسول الله ابان عليه وما باندې دروغ اعتراض وجنا دا حسن له او دې په دروغ ویلي حسن نه ټول دروغ باندې ویلي چې دا حدیث راغلی دا د حسن بصری راغلی دی معنا دا دیوا بیان ولا حدیث حسننا هر هغه شی چې سوال وکړي نو کو تاسو جو کو درې د حسننا او دیو په دې کې دروغ ویلي دا ابان دا متروک الحديث ابن معين هغه وی چې دا متروک الحديث امام نسائی رحمه الله وی چې دا متروک الحديث ابو زرعوی چې دې سم د احادیث د انس رضی الله عنه کول امدارنګ د چانه د شهاب ابن حوشبنا او د حسن بصری نه روایت دي اوریدله او د دې په مابین کې تمیز او فرق نشته دا ابان متروک الحديث دا ضعیف راوی دي او رسته په دې بل اثر کې مرادي چې په ابان ابن عياش باندې جرحه دا متروک الحديث ابن معين هغه وی دا متروک د جرح ته کړی امام نسائی کې باندې جرح کړی ابو زرعه هغه دا و چې دی بسمه د حدیث کوله د انس رضی الله عنه هم کوله د شهر ابن حوشب نن کوله د حسن بصری نن کوله او د دې په مابین کې بعد تمیز نشو امتیاز به کوله نشو داوي وبي قال حدثنا سويد بن سعيد قال ذا سويد حدثنا علي بن مسهر قال ذا علي سمعت مولدي انا ما او حمزه الزيات ما او حمزه الزيات دا اوردري قالوا ابان ابن عياش نحو من 1000 حديث تقريبا ذر احاديث قال علي وي فلا في مخامش حمزه الزيات ترى فاخبرني ما خبر راكو انه جدا حمزه النبي صلى الله عليه وسلم دي پیغمبر علیہ السلام ورید الفلمنا بفقوکی فعرض علیه دي حمزه پیش کړ پیغمبر علیہ السلام باندې ما سمعا هغه چې اوریدلی و چې انا من ابان د ابانا چې کوم حدیث اوریدلی وما عرفا
نبی اسلام ونه پیژنل من هذا احادیثنا الا شيئا يسيرا مگر لغون شيء پیغمبر اسلام کو 65 پنځه احادیث یا شپږ احادیث وذرو کې پنځه یا شپږ احادیث دا احادیث صحیح او دا نور ټول احادیث پنځه کم یا شپږ کم زر احادیث نبی صلی الله علیه وسلم دا ونه په دا معنا نقل ده ودلته دا خبره دی چې دا ابان دا ضعیف راوي او دا ووشتم مجروح راوي د ابان بن عیاش جارح په باندې حمزه زیاد او جرح په باندې دا فما عرف منها الا شيئا يسيرا مگر لغون دي احاديث پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هغه په اند او باقی احادیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا الا شيئا يسيرا لك احاديث نبی علیہ السلام او په اند دا په باندې جرح اصل کې د ابان ضعف دا بیان کتوی دا خو پیغمبر علیہ السلام خوب سره امر قطعی نه ثابت دی خوب دا یو بشارت دی د دې په سبب ودا یو سنت یو حدیث خوب د وجه نه ثابتېږي نه او کوم چې ثابت نه وي د خوب د وجه نه هغه سنت ګرځېږي نه په دې باندې اجماع ده چې شریعت کوم امر کوم حکم متقرر کړی دی کوم امر او حکم ثابت دی په خوب سره باغی کې تغییر دا نشي نه او دلته دا چې ذکر کوي او ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ایمان رواني چې منامه فقط رواني مجدینه مخالفت نه ده ځکه معنا د حدیث دا ده چې زمارو یې صحیح دی زمارو یې چې ما خو کې څوک ویني د اضغاث الاحرام پراګنده خیالات نه شیطان په دې کې ارتباط نشي راوړل خو لیکن دا جائز نه چې حکم شرعي کې باندې ثابت شي ذکر د حالت د نوم دا حالت د ذکر نه دی راځي چې کوم شی ویني هغه مستحقق ثابت ده نه او روایت هغه وخت قابل د قبول وي شهادت هغه وخت قابل د قبول وي چې دلته دا شاهد یا داروي دا ویخ غافل نه وي حافظه صحیح وي کثیر الخطا نه وي مختلف الضبط نه وي یا د ولې ګډوډ نه وي وته نه وي او وته دا ټول د یو صفات مکه حافظه مختلف وي شپې خوبونه وي نه ګډوډ کوي چې شي معلومي کې ضبط مختلف امدارنګه حافظه خراب وي کثیر الخطا وي خوب کوینی ټول ورته یاد نه وي سیاست نه وي او سبق د ځان داخل کې ګډ ورکوي کثیر الخطا نو دلته دین دا نه معلومي چې خوب یو شی شرعاً ثابت نه وي د خوبانه منو دا ثابت شي که یو سره دا ویني چې پیغمبر علیه السلام امر کوي یو فعل باندې ما هو مندوب کړي یا تا باندې کوي دی یو فعل نه چاغه منیان وروي منیانو دې نه دی باندې کوي یا تا ته وی دا کار او چې هغه کار کې شرعاً مصلحت وي نو شک نشته چې دا عمل دا مستحب دی کولو ځکه دا حکم په مجرد خوب باندې نه دی بلکې دلته د دې پیغمبر علیه السلام د امر تقریر راغلی دی نو دا د مبشرات د مده زیره دی صدقه في عمل نبی رسول الله دا مستحب دی او یو حکم شرعي په باندې ثابت دی چې دی باندې حکم شرعي دا ثابت نو دا وای نبی رسول الله ته ما پیش کړی فعرض علیه ما سمع من ابان فما عرف منها الا شيئا يسيرا 5 او 6 دې اشفق نماز وا نبی رسول الله باقی نور چې نو هغه ونه پیژن هغه ونه پیژن نو وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال لي ما تولي ابو اسحاق فزاري ابو اسحاق فزاري ابن ابراهيم ابن محمد ابن حارث دا د کوفي اوسیدونکو لوی امام دی او د دې علم او د دې فضیلت
وعلم کې محدثین علما او علماء او دا لوی جلیل القدر عالم دی نو دا وای یكتب عن بقیتا لکد بقینا ما روا اغه چروتی د معروفیننا ولا تكتم لك عنه دینه ما روا چروتی د چانه د غیر معروفیننا دا ملک نو دینه ملک ولا تكتم لك اسماعیل ابن عیاشنا ما روا چروتی د معرفوننا ولا عن غیرهم او نه د غیر معروفیننا نو دینه یو شی ملک د اسماعیل ابن عیاشنا دینه یو شی مجروح اسماعیل ابن عیاش جارح ببانی ابو اسحاق او دا جرح امام مسلم کړی دا لیکن خپل اسماعیل ابن عیاش پنید جمهور علماء باندې دا څرګند دا څرګند او دا جرح چې ببانی کړی دا د امام مسلم دا کړی ته جمهور علماء هغه دا وایي دلتا يحيى بن معين وي اسماعيل بن عياش داخل وكان احب اهل الشام الي من بقيه بيد بقيه ما تدال المحمود ابن ابي خثيمه وي چې ما دي يحيى بن معين نو دي لا وي داخل امدارنګ عراقيون هغه دې حديث بس غنه اسماعيل بن عياش امام بخاری وی چې کوم روایت د شامی نو کې دا صحیح دي عمرو بن علي وی چې کله روایت خپل اهل بلاد نه کوي نو دا صحیح دي او کله چې روایت کې د چانه د اهل مدینه او نه لکه د هشام ابن عروه یا يحيى بن سعيد القطان یا د سهيل بن صالح نه هغه نه روایت په دې څه شي دا خپل اهل بلاد نه روایت کې نو دا قابل د قبول دي یعقوب ابن سفیان وی نو بما اوریدلی دي د خپل مرګورو نشاګردانو هغه بدا ویل چې علم د شام د اسماعیل ابن عیاش اهل شام علم د اسماعیل ابن عیاش هغه او يحيى بن معين وی اسماعیل ثقه ذات ثقه چې کوم روایت د شامیین نه او چې کوم روایت د اهل حجاز نه کوي نو د دې کتاب چې کوم هغه حدیث لیکي د اهل حجاز هغه ځای شو ماغه د وجه نه پدی باندې اختلاف راغله او خلق باندې ابو حاتم رحم الله هو الذي يكتب حديثه ولا اعلم احدا كف عنه بما سوق دې اسماعیل ابن حیاش حدیث نه باندې شوی ما سواد ابو اسحاق الفزاري او امام ترمذی رحمه الله وی او چې امام احمد وی هو اصلح من بقيه اسماعیل ابن عیاش د بقيه نبی صالح ذکر د بقيه احاديث مناکیر شتا او د اسماعیل ابن عیاش احاديث مناکیر ثاني همدارنګه امام احمد ابن ابي حوارا وی هغه دا وی چې ما توقی ابن جراح وی هغه چې اسماعیل ابن عیاش ایا دا روایت کوي دا روایت کې تاسو په نيز باندې ما ورته ویلي او دا ولید او مروان دوال روایت نه کې د اسماعیل ابن عیاش روایت نه قسم تر روایت دا بیانې په جرح په باندې نو معلومیږي دا چې و دلته ویما ورته ویل چې ولید دا دواړه د دې روایت څخه کوي دا نه کوي د جمهور په نيز باندې اسماعیل ابن عیاش دا څه او امام مسلم رحمه الله دې کې باندې جرح کړی نو جرح د امام مسلم معلومیږي دا د جمهور خلاف دا اصليشتم مجروح راوی اسماعیل ابن عیاش او جارح په باندې ابو اسحاق الفزاري دي او جرح په باندې نو مسلم په باندې جرح کړی او لیکن هغه چې دا ضعیف راوی دي او دا کمزور دي لیکن دا خلاف د قول جمهور دي ځکه جمهور د دې توصیف کړي چې دا څه او دې صدقات د اصحاب الروايه الحمدلله نو الى مولد دې واده شاګردان عبد الله بن مبارک نام عبد الله بن مبارک واده شاګردان نه اوریدلې دي قال نو ویلي بدا بعد السلام له چې قال ویلي ابن مبارک نعم الرجل بقيه دې خبره لولا انه كان بلا خبر لا بقيه يبن الاساميه دا کولین جوړې د نمونه او یوسف بن فلا او نمونه
کونیه جوړي او کونیو نه جوړي کونیه کوي نمونه او چې دیانو او یسمی او کوي الکونا کوي چې دا چا کونیه وینو ان نوم ذکر کوي او چې نوم باندې مشهور ال کونیه دي دی وی کان ظاهرا دیو ډیر زمانه یحدثنا مجب حدیث بیان ولد ابي سعيد وحازنا نو فنظرنا نو به منقوقه تلکو میں تحقیق او معلومات وکړو فاذا هو عبد القدوس فتحقیق سره دا چانه چې ذکر کول دا عبد القدوس شامی او کذاب عبد القدوس شامی کذاب نو دا و موږ په کتلې هغه بداویل چې نعم رجل بقیا دې سره په کچې دا خبره پته نه وي چې دا لګيږي کونیه نن جوړي او دونه دا کونیه جوړي وذلتا دا سمعت مورد دي بعض اصحاب عبد الله بن مبارك او دا بعض اصحاب څوک دي دا معلوم دي چې بعض اصحاب معلوم دي راوي مجهول او امام مسلم وعده کړو چې د مجبور راوي نه بروي کو معنا مداوله نقل کړي مو امام مسلم د اصول کې ذکر کړی نه دي بلکې د متابعات کې ذکر کړی او هغه شی چې هغه په اصول کې ذکر کول جایز نه وي او متابعات کې دي مشاهدات کې ولا جایز وي د متابعات کې لا ذکر کړی اصول کې ذکر کړی نه معنا دا ده چې یو انسان روایت راغلی وي چې معروف په نوم باندې مدا کونیه ذکر کوي او نوم نه یو راوی روایت راغله هغه معروف دی په کونیه باندې دا نوم یې اخلي کونیه ذکر کوي نه دا تدلیس او دا قبیح دی دا مضمون دی کراوی ته ګوره که نوم باندې مشهوري نوم یې ذکر کا که کونیه باندې مشهوري کونیه ذکر کا دا څنګه چې په نوم مشهوري کونیه ذکر کوي او کونیه باندې مشهور لاغي نوم څه دا ذکر دا قبیح دی دا عمل مضمون دی ځکه د التباس راځي په خلق باندې هغه توهم کوي چې د قراوی د ضعیف راوی نه دی دا ورڅو دی دا هغه خپل حالت نه چې کوم معروف مشهور په جرح متفقون علیه باندې هغه د دین او باسي ځکه جمهور علما وایي دا کار مضمون دی او دا قبیح او به اقبح دا چې کونیا یو ضعیف راوی مشهور په کونیوي تیلو یا کونیا مشهور په کونی باندې وي او ته ولګي د اغیرین وا خدا نوم وته د ثقه راوي وا هغه نوم دی یا مشهور په نوم باندې وي چې کونیا د کې هو کونیا وته د ثقه راوي وا دا په نوم کې په کونیا کې دواړه مشترک دي او ته مقصود دي چې دا هم اخر ګمانو کې هغه راوي دي چې کوم ثقه راوي دي او معتمد راوي دي هغه دي نو خل دا توهم کوي چې هغه ثقه او معتمد راوي هغه قابل د حجت دی دا هم قابل د احتجاج وي دا تدلیس دی او دا نوع تدلیس دا مرتي اقبح چې د ثقه راوي نوم او کونیا هغه په دې باندې کې نو بیا موږ وکړل موږ په حدیث ابي سعيد وحازنا ذکر کول ابو سعيد وحاز دا یو شاخ دی چې د حمیر قبیلینا نو د اغینا او د قراوی دي او چې موږ وکړل بداراوی دي د عبد القدوس الشامی عبد القدوس حبیب ابن کلاعی دا شامی دی او دا کلاعی دی او نو معلومیږي دا کمزور راوی دی او ابو سعید هغه د شام دی هغه کلاعی او حاضر دی هغه ثقه نو د ثقه راوی نوم به هغه خپل راوی روایت به نقل کړه د قدوس نه چې هغه ضعیف او کمزور راوی دی نو هغه نوم بیا وکړه او يقول عبد الرزاق لما رأيت ما نزل مبارك يوصف بقوله کہ فصیحہ صفا وینائک ولد القول يوصف صفا وینائک ولد بقول فقل قربان كذاب مكتوب كده بدرو صفا وینائک ولد
الا لعبد القدوس مگر صفا وینا به کول عبد القدوس لپاره فاني ذكر سمعته ما اوذني لشان ادم بن مبارکنا يقول له يلي وجاب القدوس كذاب اذا ترو چنده دغه صفا وینا کې به کولا صفا د دینه ما سوا بل چا د پاره د صفا وینا نه کولا ما سوا د عبد القدوس نه عبد القدوس د پاره بس صفا وینا کولا ودا ترو جن راویلې او دې روایت قابل قبول نه قابل اعتماد ده الله